څنګه یې جوړ ټیک ټاک امید لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به ما سره مې خوا کې زما به چنګۍ ناسته او بار ته مې راویستله د لوی غټ اختر ټولو ګران مینوالو ته د لوی غټ اختر ډېر ډېر مبارک شه څنګه یې روغ جوړ او خوشحاله به ما ویل چې یو ویلاګ جوړ کړم د خپلو ګرانو مینوالو دپاره زما مینوال څنګه دي ښه دي جوړ دي ټیک ټاک دي الله هم تل خوشحاله او آباد لره ډېر ډېره مهرباني زما طرف نه زما د بچنګۍ د اړخ نه د غټ اختر ډېر ډېر مبارک شه سهله وګوره کنه خپلو ماماګانو ته سلامونه وکړه کنه څنګه چل دام بل سو سہلا څنګه چل انکل کم دے ہاں اختر ډیر په خیر په خوشحالۍ تیر شو کنه زما ګرانو مینهوالو ډیره مزه وکړه ډیر مزیدار تیر شو ډیر ستړي شوي قرباني هم پکې وشوله الحمدلله او اوس روغ بار دی خپل کور مخې ته ماحول ډېر ښکلی هم دی موسم هم ډېر مزیدار دی ما ویل چې راشه دا خپله بچنګۍ بار ته وباسم او شکر مکر به ولې ورکم دا ډیره ورانه شوې ده ډیره ورانه ده وګوره که نه سهلا څنګه چللې بار ته وتی
څګه وای چرته لیوي سدرته لیوي چکر مو ها دې دوانو چکر او خلو ښا دې سر دریاب ته چکر لتلی وو او خلک ولیدل ناشنا ناشنا خلک سیګړو سخلام په چکر تلی وو او محمد فیضانم په چکر تلی وو او دې چکر وخلې دې دیوس رااله د سر دریاب نه په چکر تلی وو